د سیړو ځنګل چې مې ولیدې زړه مې خوشحاله شو. دا ځایونه زما په خیال د ټوریزم دپاره د بیسټ پلیسز دي. د وینسم کالج برانچ ورته په دې کولاوما چې هلته کې به دیو اف اس سي هم کوي. دا خلک به واپس دغه خاورې ته راشي. ټمپریچر چې دی 21 لکه دا زما دپاره ډېره عجیبه خبره وه چې په ټانک کې ټمپریچر چې دی هغه تقریبا 45 و. خو چې موږ هلته کې بره غره ته لاړو نو هغې کې ټمپریچر چې دی 21 او هلته کې د سیړو ځنګلې سیړو ته بنج وایو موږ انګریزۍ کې ورته اوک وایي. د سیړو ځنګلې چې مې ولیدې زړه مې خوشحاله شو ځکه چې په سوات کې د سیړو یا د دې بنجو ځنګلې به مخکې ډېرې زیاتې وې خو خلکو هغه ځنګلې ختم کړي دي. دلته چې مې ولیدو نو ماته خپل ورکوالی را یاد شو. غرونه دومره گرین لکه د سوات، موسم دومره ښایسته لکه د سوات، په هوا کې دومره خونکی چې یاره زړه مې نه کېدو چې زه بیا د دغه علاقې نه واپس راشم. دا ځایونه زما په خیال د ټوریزم دپاره د بیسټ پلیسز دي او د دې ټوریزم دپاره بنیادی شی چې دی هغه امن دی. که دلته کې اوس امن راغی نه زه لاړم زما شانتی به اوس دلته کې نور خلک ځي. هلته کې به هوټلنګ چې دی انټروډیوس شي، خلک به ځي، هلته کې به پاتې کیږي او د دې سره به د دې ځي اکانومي چې دی هغه چوته شي. د دغې نه سره سره به دې علاقې ته خوشحالي راشي، پیسې به راشي. د دې ځي ته چې کله خلک رالو دغه شانتی د دې ځي خلک به هم بارته وځي او د دې سره سره به تعلیم چې دی هغه مخکې لاړ شي. زه تلی وم، ما خبره کړ وه د هغو سره. یو خو مې ورته دا وویل که بهیي تاسو ماله بیلډنګ راکولی شئ د وینسم کالج چې دی د هغې زه درته برانچ کولاوالی شم. د وینسم کالج برانچ ورته په دې کولاوما چې هلته کې به دیو اف اس سي هم کوي او ورسره چې دی به زه شروع کړم د بی ایس یو یا دوه پروګرامونه. اوس زما یو بل پروګرام دی، کېدای شي چې زه یو میټینګ کال کړم او خاص طور پر د دې ځي په بایو ډایورسټي باندې یو کنسلټیټیو میټینګ چې دی د ایکسپرټس ویری سون آی ویل بی کانټ آن د بایو ډایورسټي چې یاره چې د دې د بایو ډایورسټي په حوالې سره میټینګ وکړي بیا د هغې پروټیکشن او د هغې د فیوچر چې دلته څه پرسپیکټیوز دي نو په دغې باندې زما خیال دی. خو بهرحال په دې کې چې دی حکومت له سټیپس اخیستل غواړي ځکه چې په ټول چې دا زاړه پاٹا نیولی مر ڈسٹرکس دی په دې کې صرف یو یونیورسٹی ده. نو په کار دادا کې یونیورسٹی نه یی چې په هر یو ڈسٹرکٹ کې یو کیمپس حکومت په کار ده چې په دې نیولی مر ڈسٹرکس کې چې دی هغه جوړ کی. دا هغه سره په دادا چې په دې خلکو کې به یو کانفیډنس راشي. بل دادا چې د یونیورسٹی چې کله ته کیمپس جوړ کی دا هغې سره سره به دغه بچی به پکې هم سبق ووایي، خلک به پکې پروزګار شي، دوکانونه به په هغې کې د خلکو کاروبارونه به ورسره راشي. د دې سره سره چې کوم خلک چې دی مطلب دا دی د دې ایریا نه وتی دي هغو به په آرام آرام سره واپس موږ له پکار ده چې په دې طریقه باندې لکه څنګه چې ما تا ته ووایي که کیمپس جوړ شي، که کالجونه جوړ شي، که یونیورسٹی جوړ شي، هسپتالونه جوړ شي، نو دا خلک به واپس دغه خاورې ته راشي. نور خلق به ورته هم لاړ شي لکه زه د سوات سړی یم، که زما هلته نوکري زه به هم ځم، بل به هم ځي، بل به هم ځي. نو دغه خاوره به ورسره چې دی دا به ورسره ډیولپ شي او یو شی بهرحال دلته کې دا زه ډسکس کول غواړم. د یوې لانجې نه خو به خلک خلاص شي. د خلکو کورونه چې ما کتو هر یو کور چې دی دیوال چې جوړ کړل دی که نه دا داسې جوړ کړل دی لکه د توپو دپاره د دیوالونو ته وګوره لکه په دې ټول ټرایبل بیلټ کې چې ګرځې نه ته به وایې چې یاره زه په مورچو کې ګرځم. نو د دې مطلب دا دی چې دا خلک چې دی دا خلک چې دی هر سړی په یره کې چې هر سړی د توپو دپاره مورچې جوړې کړې وې که نه لکه رښتیا خبره به کوو هر سړی په دې یره کې چې بل سړی را باندې ډز ورکړي. نو اوس انشاءالله العزیز کم از کم د دې توپو د دې مورچو نه به دا خلک راوځي، هر سړی به ځان له ښایسته کور جوړ کړي، وړکې کور به جوړ کړي. هغه ته به دا پته وي چې یاره څوک به زما پروټیکشن کولی شي، څوک به زما شوکه نه کوي، څوک به زما کور نه ماتوي.